السلام علیکم ویورز، څنګه یې ټول؟ امید لرم ښه جوړ او خوشحاله به یې. او زه لکه شارټ انټروډکشن زما د چینل در سره کوم چې زما چینل نیو هم ده او ما د څه باره کې جوړه کړې ده. نو هغه دې باره کې ده چې زما چینل باندې به د پاکستان هسټري متعلق ویډیوز اپلوډ کېږي. هغه صرف د دې ورونو لپاره ده چې چاله په انګلیش او په اردو کې نه کلیر کېږي د پاک سټډي چې کوم کوېسچنز دي، نو هغه به انشاءالله زه کوشش کوم چې تاسو ته یې په پښتو کې کلیر کړم. او زما دا ستاسو نه د پښتنو ورونو دا توقع ده چې ما به مکمل تاسو سپورټ کوئ. نو نن زما چې کوم ټاپک طرف ته راځم. نو نن چې به ما کوم ټاپک نو هغه دا دی چې پاکستان چې کوم دی د انیشیل پرابلمز اف پاکستان، مطلب پاکستان چې کله آزاد شو نو دغه فرست پرابلمز چې زمونږ کوم نو هغه کم او په دې باندې به لږ رڼا اچو. نو چلو را سټارټ کوو. دا چې کوم دی نو سټارټ انټروډکشن کې دا دی چې زمونږ مطلب چې کوم 14 اگست 1947 کې چې کله مونږ آزاد شو نو د هغې نه پس مونږ ته ډېر زیات پرابلمز راغلل. نو هغې کې ګورو چې کم دي. نو سټارټ کوو. نو پس چې کم دی فرست چې کم پرابلم دی نو هغه چوایس آف کیپیټل اینڈ اسټیبلیشمنٹ آف گورنمنٹ. وس اسټیبلیشمنٹ آف گورنمنٹ مطلب د گورنمنٹ جوړول او دغه چې کم دی چوایس آف کیپیټل مطلب چې کم دی زمونږ دغه چې کم دی دارالحکومت چې کم دی، مطلب دا مونږ ته یو غټ پرابلم و. نو مطلب گورنمنٹ سیکریټریټ مسله وه زمونږ. نو دغه چې کم دی مونږ کیپیټل کراچي جوړه کړه. په دغه ټیم کې 1947 کې زمونږ فرست کیپیټل چې کوم دا قائد اعظم کراچي سلیکټ کړه چې مطلب د پاکستان کیپیټل چې کوم دی دا به کراچي. دې ټیم کې زمونږ فرست گورنر جنرال آف پاکستان او قائد اعظم محمد علي جناح او چې کوم د سر پرایم منسټر هغه لیاقت علي خان. نو دې کې دوی ابجیکټیوز هم کلیر کېږي چې فرست گورنر جنرال آف پاکستان څوک نو هغه قائد اعظم او فرست دغه چې کوم پرایم منسټر هغه چې کوم دی دغه د لیاقت علي خان. نو دغه چې کوم دی مونږ د فرست ایشو زمونږ دغه وه چې مطلب د کیپیټل او د گورنمنٹ اسټیبلیش کول، مطلب گورنمنٹ اسټیبلیش کول چې کوم دی د دې ځای نه شروع شو چې مطلب قائد اعظم چې کوم دی هغه گورنر جنرال پاکستان ځان جوړ کو او چې کوم دی لیاقت علي خان او چې کوم کیپیټل کراچي جوړ کو. نو سیکنډ چې کوم دی انفیر باونډري ډسټریبیوشن چې کوم مطلب زمونږ چې کومه باونډري واس باونډري چې کوم دی مطلب زمونږ چې کومه مسلم میجورټیز علاقې وي ریډ کلیف چې کوم دی انګریزو د دغې باونډري لاین مطلب د پاکستان او انډیا په مینس کې باونډري لاین چې حواله و چا جوړ کړی و هغه چې کوم دی ریډ کلیف و که نه. نو دغې چې کوم دی داسې وکړه چې جوناګړ چې کوم دی فیروزپور ګرداسپور مطلب دغه چې کوم دی دا مسلم میجورټیز علاقې وي خو د یې چاله ورکړې مطلب انډیا له یې ورکړې او انډیا په زور باندې دا زمونږ نه قبضه کړې وي. نو چې کوم دی دغه هم یو پرابلم و پاکستان ته فرست اف آل انیشیل پرابلم چې کوم و دغه هم یو مو. او فیفت چې کوم دی اکنامک پرابلمز مطلب زمونږ اکنامک پرابلمز خو به خامخا پیدا کېدی چې مونږ له پیسې هم را نه شوې صحیح هغه هم تقسیم صحیح ونه شو او بل چې کوم دی مونږ ته ایریاز هم داسې میلو چې مطلب پی کې داسې پیر دغه نه کېدو پوره چې کوم دی مطلب ایګریکلچر هم مطلب ډیولپمنټ نه کېدو ایګریکلچر ډیولپمنټ علاقې هم نه وي او مطلب داسې مشینري هم پکې نه وه چې مونږ په استعمال کړی و. نو دغه هم اکنامک پرابلمز دغې جوړه کړې وه مطلب اکنامک پرابلمز د دې وجې نه. نو فیفت چې کوم دی اکنامک پرابلم زمونږ دغه و او دا هم ډېر دغه مطلب فیفت چې کوم دی دا هم یو مطلب ډېر غټ پرابلم د پاکستان لپاره. راځو سکس طرف ته. نو سکس چې کوم ایشو آف نیشنل لینګویج مطلب دغه چې کوم دی مونږ ته ډېره غټه مسله دغه وه چې مطلب لینګویج افټر انډیپینډنس مطلب لینګویج چې کوم دی زبان چې کوم دی مطلب دا به مونږ وس کم یې وږدو. خو بس چې پاکستان کله آزاد شو نو په ایسټ پاکستان کې دغه شروع شو پروټیسټ شروع شو اگینسټ دغه چې قائد اعظم چې کوم دی په ایسټ پاکستان کې بنگلادیش کې په دې ټیم کې بنگلادیش او پاکستان یو. نو باقاعده اعظم چې کوم دی باقاعده ورته ووایي چې زموږ نیشنل چې کوم لینګویج ده دغه به کمې اردو به وي.
نو د دې وجې نه بنګالیانو هم چې کوم دی د هغه ټیم نه دغه سپریشن مومنټ د هغه ټیم نه شروع کړي چې مطلب موږ هم دغه پاکستان چې کوم دی باشندگان یو، خو مطلب زمونږ به چې کوم دی بنګالي دغه نیشنل لینګویج وي. نو په دې باندې او په هغه ټیم کې مسله دغه جوړه شوه چې پاکستان چې نیشنل لینګویج کوم هغه اردو جوړ شو. او سون چې کوم دوره پرابلم دی هغه الکتریسټي دی. الکتریسټي زمونږ بس هم روان دی او هغه ټیم نه مطلب روان دی. نو هغه ټیم نه چې کوم الکتریسټي مطلب مشینري چې کوم وه نو هغه علاقې چې کوم دی مونږ نه بهر تللاړې. نو زمونږ چې کوم نو هغه د دې ټیم نه شروع شو د الکتریسټي چې زمونږ کوم پرابلم و هغه د دې ټیم نه ورځو د 8 چې کوم دی نو کشمیر ډیسپیوټ او زمونږ د کشمیر مطلب مسله روانه شوه هغې ټیم نه. نو دا انیشل پرابلمس کې یو غټه مسله چې کوم دی دغه وه مطلب یو کشمیر چې کومه مسله وه هغه د دې ټیم نه شروع شوې وه چې کوم دی کشمیریانو به وایي چې مطلب کشمیر پاکستان به دغه وایي چې کشمیر چې کوم دی هغه ازادي مطلب چې کوم دی د مسلمانو مطلب مسلمان پکې زیات دي. نو د پاکستان سره شامل شو انډیا مطلب هغه په بای فورس چې کوم دی زمونږ نه ونیو. نو دا مونږ ته یو ډېره غټه مسله وه. کشمیر چې کوم دی په دې ټیم کې مطلب 85% چې کم خلکو هغه مسلمانو. نو د دې وجې نه پاکستان بای فورس چې کومه علاقه وه هغه یې ونیوه خو باقاعده مکمل یې په ټیم کې ونه نیو. او کینال واټر ډسپیوټ چې کوم وه په دې ټیم کې موږ ته دغه مسله ډېره زیاته پیدا شوه چې موږ ته به یو اوبه راتلې مطلب هغه به د انډیا سایډ نه راتلې او کله به انډیا ته موږ په موږ باندې داسې کوو چې مطلب زمونږ به فصل نو دوی به اوبه بند کړي نو زمونږ فصل به تباه او برباد شو. او کله به یې داسې چلو کو چې مطلب زمونږ چې کوم دغه فصل به نو نو دوی به زمونږ فلډس په ذریعه سره مطلب سیلاب به یې جوړ کو اوبه به یې فل را پرېښودلې په موږ باندې. نو دا به هم یو مسله وه ډېره غټه مسله وه چې هغه په 1960 کې بس بیا موږ حل کړه اګریمنټ مطلب چې کوم دی انډسټریټي اګریمنټ چې کوم موږ ورسره وکړو نو دا 1960 کې ایوب خان بیا حل کړه. نو دا هم ډېره غټه مسله وه موږ ته اول چې کوم دی سټارټ کې. او بل چې کوم دی ټایم چې کوم دی کانسټیټیوشن چې کوم زموږ غټ پرابلم و مطلب موږ چې کله آزاد شي نو هغه چې کانسټیټیوشن نه وي نو هغه مخکې نه شي تللی. نو کانسټیټیوشن موږ ته ډېره غټه مسله وه هغه ډېره غټه مسله وه فسټ چې کوم دی نو ټایم وه چې کوم پرابلم و زموږ د کانسټیټیوشن جوړولو مطلب داسې څوک موږ سره نه و چې موږ ته یې کانسټیټیوشن جوړ کړی وی. نو تھینکس فار واچینګ. او که چاته بیا هم څه مسلې نو هغه کمنټ باکس کې چې کوم دی کمنټ باکس کې ماته دغه کولی شي او بیا او ماته دا رایه هم راکړي چې بله ویډیو زه په څه باندې جوړه کړم او ماته پته ده زما پښتانه وروڼه په ما نه خفه کوي او زما چینل به ضرور سبسکرایب کوي. سو تھینکس فار واچینګ.